حال تا د کلی په میدان کې په سر ولم وروره چې هغوی پوه شي زورور څوک دی. ننداره به جوړه شي، هلته به ټولو ته عبرت شي. صبر وکړه کار ښه رسوا کېږي، دروازه به خلاصه. صبر وکړه. ډګروال کو پوه شي کومه پېښه وشوه په اړه به هېڅ ډلې ته هېڅ معلومات نه ورکول کېږي. ملګرو پوه شوئ؟ هله نو یو بل قدم هم واخله. د پولیسو په ځای دی چې زه ووله مخه کېږي. اتلان نن شپه 9 بجې.